سړی شه ګور اوس دا مشر دی که څه عوامه که دا واله او ته مې یو خښته راواله عام دی که نه که شفاخانې ته م ځي خو بیا هم څه مې ووایه پلاره راوینې موسسې والا راغلی وغورځوه خښته وغورځوه ما تا ته زینه باندې میخته کړه مؤسسې والا کومک دی راباندې وای یاره پلاره قسم په خدای که نه نه زه یوه خبره تا ته وکړم منګه بیلي نه خو که ما زما نوم یې لیکلی وم دا کومک تا ته درته که ستا نوم یې لیکلی دا کومک تا ته که د دې نوم یې ښه مې ورته وویلې چې زه مشر یم زه ترېنه بېل یم زما نوم کله بېلې شریکې ولې زما نوم نه لیکي ترک موسسې والا لاړو د دې نوم ورکوې زما نوم ولې نه ورکوې واله که خوند یې درکړه خو نه ستا شو نه د ده شو نه زما لاړه درنه خلک خو پلاره جنجال هم شروع کړي غلمغال خو د یو تت شوي یم د یو کور ته یا پلاره خو تا مې ویلې که نه چې زما نوم ولیکئ خو که تا زما هم شوی وی ما کور ته وړو ټول یو وي که نه ما ته نه ورکوې دا د سړي په خدای قسم په خدای په هر ځای کې دې صحیح کار خراب کړی دی سړی شه ګور اوس دا مشر دی که څه عوامه که نه عوامه که نه دغه هر وخت تاسو ته لاته زما رخصت دی دا نه سړي جوړ کړي سړي زامن جوړ کني یو ځای ته ځم وایم چې دواړه هر شي د نوم د مخ ته اخنه پروا نه ته خو غټ سړی واده دې کړی 14 بچي دي خو پلاره که نه خبره داسې ده دلته راشه ګوره دا څومره غلې ولاړي هېڅ هم نه وی خو دې واده نه دی کړی که نه زه خو دا مواد ما خپل کور ته نه وړل که نه کاشکې چې تاسو ته مې ودونه نه وی کړی داسې به غلي تاسو مو اوس ولاړو او چې ته هم بیا کښېنې وې اوزې ته زنګ وم اوزې ته هر وخت موږ په اوزې باندې رې ځان ته زنګ ووازې په خدای که په کیسه کې خو دا پوهېږه که نه ورته کشر او مشر وپېژنه خو که عام دی که نه که شفاخانې ته م ځي خو بیا هم څه مې ووایه پلاره راوینې سم شه پرېږده ما صبر وکړه داسې کار وکړئ ښه دا واله او ته مې یو خښته راواله بیا ته وایم په دې سر مې وله په دې سر چې بېغمه شي تا هم سال شروع کړی لږ شرم وکئ ته خو مشر یې تا هم ځان راته پلار جوړ کړی دم ځان نه راته پلار جوړ کړي ګوره پلاره خیر دی زړه ته ډېر درد ما اچوه ګوره زه ستا څومره احترام کوم چې پلار یې که زما مشر ورور وی او ما داسې بې حرمتي کړی وی زما به دې دا سر والی وی کشر دی رانه خو لږ دا پوهه که که نه خو لږ دا هم پوهې که خو دا ګوره زه کشر یم زه خو ګناهګار خو نه یم چې هره ورځ ما درته ویلې تاسو ګناهګاره نه یې ګناهګاره زه یم په دې زه ګناهګار یم ماشې سراله خپل پټي دي خپل ځمکې دي خپل بریل راوالئ ملا وتړئ مشرانو هم چې کول دې پسې منډې والئ خپل پټي کې زحمت وباسئ په خپل کور کې زحمت وباسئ چې د خپلو خولو نه پیدا کړئ چې په خوند یې پوه شئ منډې وهئ پلاره خیر دی زه به نور تا سره په پټي کې هم کار کوم خو همدا ستا دپاره مې منډې والې لېږلم دی چې ورشه زه یې وګوره که چېرته یو دوکان جوړ کړي پټي کې به هم در سره کار کوم قلبه به هم در سره کوم خشاوه به هم در سره کوم هر څه به در سره کوم ملا به تړم خوله به د ځان نه وباسم چې تر څو حلال رزق وګټم او په هغې کې د حقیقت کې خوند هم ډېر وي خو دې ته خالي ووایه چې مشر او کشر وپېژني په هر ځای کې ما پسې سترګې نه راوباسي دا زړه مې یوازې په همدغه خوږېږي خیر ویسې زما د زړه خبره دې نن وکړله ورته غاړه وځي ما بخلی زما کشر ورور یې زما نه نن نه بعد به پوهېږي چې شی کوو په خپل پټي کې به ما سره ملا تړئ په دې خپل پټي کې به کار زحمت به وباسو او د دې خپلو خولونه به پیدا کوو او ماغه به خورو هم به پکې خیر او برکت زیاتي هم به جنجال مونږ خو پلاره تعلیم ونه کړو بې تعلیمه پاتې شو خو په دې کشر ورور باندې به تعلیم کوو د باندې به تعلیم کوو شکر دی مدرسه مو وی یو مکتب هم وی یو ادامه به ورکوي دا کار مونږ کوو او ده ته تعلیم د ده اوس غم وخورئ صحیح شو بس خدای هم خوشحاله که